اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. پیشنی اول نمبر 60 آیات شریف فرقان شریف فرقان 60 آیات آیات نمبر 60 فرقان 60 60 رحمان تا کالون دوی وی ومر رحمانو دا رحمان سشیده دا کافران وی چه رحمان سشیده انسجدو لما تامرنا آیا من بسجد کو حرا غشید چه تمونتا وی کلوائی خدای تسجدو کن اللہ تا کلوائی رحمان تسجدو کن دا رحمان پا کلا سشیده آیا من با حرا غشید تسجد کو چه توائی خبر زین کرا لی دا سوال دا سو سوال څنګه ډاکټر فرقان ستاسو خیال چې کله دوی ته وایي چې سجده کوي رحمان ته دوی ته پوښتنه رحمان څه شی الناس جود لما تامر ایمون په سجده کوي هر هغه شی چې تر موته وایي یعنی پرون دی الله ته نن وایي رحمان ته رحمان الله څه شی تاسو شی تعالی وزادهم نفورا ازیاتک دل ازیاتک دویلا دا خبران انسان تمطلوبی human being needs a barakah in three things. Number one, in his maal, wealth. Number two, in his hal, status or position. Number three, in his ayar, children. دریو سنو کی دے برکت گواڑی چھ زما پا حال کی دے برکت راشی ہماری سے راشی پا حال کی دے برکت راشی سپروائزر ہم چھ جنرل منیجر شی صحیح دوگار تا خیال سوئی سپروائزر چھو وہ جن پر مانے جرشا حال کی میں تا برکت رائش دکلی دوینو کونسر میں مرین چھو دے لوئی جاگی میں مرشا قامی اسمبلائی تا ورسا دے قامی اسمبلائی میں مرین چھو پرائم منسٹر شا سپیکر اسم سٹاپ پکیریش تا نو انسان برکت والی پا حال کی دے تو وہی دا حال برکت سٹیٹس پوزیشن دویم دے برکت والی پا مال کی چھو ملین دا خویس شین دے بری بگار دی صحیح او درم دے برکت واری پا عیال کے چھے ہر یو زین ری ڈاکٹر کی دام خلق دے بیماری دا صحیح یا ہر یو زین میں دی انجینئر کی صحیح الکوہ ہر یو زین میں دی محتاج دی او دے عزت دن دی باس صحیح وجترو دنیا ڈاکٹران شی بے بسکر پاکستان کے ادھر ڈاکٹران جیل سیو بے بات بینر لگی دلو بے روزگار ڈاکٹرز ایسوسیشن جہاں پر جائے تھے تبارک اللذی برکت ورک ان کے دے اللہ تعالی اللذی آغا اللہ جعل فی السمائے بروجن نوز پتہ ہو لگی دا لدا قیدی مسئلہ دا چی پا حال کی پا مال کی او پا عیال کی پا دری وارو کی برکت اچھا ایک صرف اللہ تعالی دا اللہ نے آلاو پر سوک برکت نشے چھوڑے اوز برکت ویسا تا چلک شیوی دیر کار پوشی دا برکت مانا دا چلک شیوی دیر کار پوشی نو کلا یو سڑے وی دا غلط زامنی لار پاگی کم ہوم نیس وی صحیح او کلا یو سڑے وی دا غلط ایک یو بچے لار دا بادشاہ ونے تن تیرے اس پتہ لگے چی دا یو بچے کی خدا برکت چھوڑے وی صحیح تبارک اللہ برکت دا اندن اللہ تعالی جان فی السمائے بروجن چے چولی دی فی السمائے پاسمان کے یعنی سپیس کے بروجن نو بروج دو معنی دی یو خو برج ہوئی غٹ ستوری تا غٹ بیلڈنگ تا ہوئی برج ستا ہوئی غٹ بیلڈنگ تا ہوئی دلتا کسی مراد دی غٹ ستوری تی مراد دی چے اللہ تعالیٰ پر سپیس کے ہی وچ سٹار ہی فکس گر ان سپیس بروج او دوین دا بروج مانا دا دا انویزیبل منشنز آف سن ان مون بروج تاسو اغیوالا بانے دا مجھے کم دمیاش تو حساب کرو
ان عدت الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله چې د خدای په نس باندې کال د میاشتې شمیر سور دی کاونټ اینڈ نمبر اف انوال منثس ار 12 کسور وی شمسی وی دنوری صاحب وی نو اوم دورس میاشتې دی او کد سپورمه صاحب نو دورس میاشتې دی صحیح نو زدا جنوري فروری مارچ اپریل دا دنوری صاحب دی جوزا سرطان اسد سنبلا دا دنوری صاحب دی محرم سفر ربیع الاول ربیع الثانی دا د میاشتې صاحب دی صحیح شو کتک اغه دنوری صاحب دی دا دنوری صاحب کتک جی ڈھار پر شکال دادرو اغه دنوری صاحب دی نو اسلام اڈاپٹ کرے دا سپورٹ مائی صاحب زکه چې د میاشتو معلومولو د پاره د میاشتو معلومولو سپوږمۍ اساسي آله ده سپوږمۍ دا مون از دی فرست ایور یوټینسل آر تھنگ تھرو وچ یو کین نو دی منتھس آف دی انٹایر ایئر د ټول کال میاشت په سپوږمۍ او د هغې وجه دا ده چې د سپوږمۍ دا ټولې مرحلې په یو میاشت کې پوره کیږي د کال د نور مرحلې دا په کال کې پوره کیږي نور یو کورس کمپلیٹ کړی کرا پتی باری دې په کال کې اوس پوښمای په هر میاشت کې له هغه د میاشتې حساب کولې دی و جنا علماء فرمایي چې اسلام دا زکه اډاپ کړی دی چې پوښمای د دې هر یو مرحله ای مستقل کې بس کې په یو میاشت کې یعنی دا دورا تین دی رو رو غټی دی غټی دی غټی دی پولیس بیا موږ ورته ویکسین کریسن پرو چې غټی دی چی بیا پولیش ایتا فل موندو بیا ورطا وین انکریسن تو بیا ورطا سوائی وین انکریسن ادا مشکلوں دنگل تا پیدا شکا اسا کار چیز بوگی اختلاف سکر نکو دیر وقت اختلاف تیر چی بھائی بولی رو جاو کمخ کی نصر شوا یا اختر ولی عدل بدل وی اختلاف تیو مسئلہ کی او اختلاف پا مسئلہ کی دیده چی میاشتا شروع کی گی دا مون برتنا او کد کریسن نا میاشتا شروع کی گی دا مون برتنا او کد کریسن نا نو چې څوک وایي د مون برته شروع کیږي دا استرانومي وره دي دا شریعت وره نه دي دا څوک وره دي استرانومي هغه یې د بلیک مون نه شروع کیږي دی سٹارټ منتھ وذ بلیک مون وذ ڈارک مون سی اینڈ د اینڈ دی منتھ وذ دی ڈارک مون چې کله مون ڈارک شي چې د لیدلو قابل نه د ځمکې نه نو دی وی بیا شروع شو او چې کله بیا ڈارک شي نو یې بیا ختم شو بل شروع شو نو دا چې حساب د استرانومي د علوم فلکیه د علوم فلکیه او په شریعت اسلامي کې میاشت د بلیک مون نه شروع کیږي د بلیک مون کمپلیشن د دوران نه میاشت دی دا تر اوسه پر مای دا څه چې دا مو کا دا تکمیل دی د هغه وړاندې نه میاشت دی اوس چې کله دا بیا د ځمکې نه ښکار شي لایټ کی دی مان دا چې نه میاشت شروع شو دی مان دا چنه ذکر قران کریم کوم الله تعالی فرمایي چې یس الونک عن الاهل دا خلق تا ته پوس کې د کریسنت مطابق چې د کریسنت دا څنګه ریوی غټي کی غټي کی غټي کی مکمل شي بیا نه کی او دې سپیه فقها هم لیکلي دي مفسرین هم لیکلي دي محدثین هم لیکلي دي استران هم ځم لیکلي دي یعنی شریعت علما او د فلکیات علما دواړو لیکلي دي چې ویستترو ليله ان كان 29 وليلتين ان كان 30 كمياش ده يو كم دير سورجي if month is date are 29 days so the moon could not be sighted for one night you cannot see it you know what I'm saying and if that is of 30 days so then you cannot see the moon for 2 days and night خبر دین دلال دا دوش پی بیادا سے پٹائی چینے خسار نور خطتا کتر شئی نیم آخام قبلی تا کتل شئی صحیح نو کمیاش دی یو کم دیر شوی نو بیادا یوش پرس پتے کمیاش دی دیر شوی نو بیادا دوش پیورا دی پتے یعنی تقریبا سکم زیاد خب پالا اشپا کی نم آخام دی خواہ کتے شئی نسار آخواہ کتے شئی صحیح او دیتا پا استرانمی کی وہی کانجنکشن سوی بارتا کانجنکشن ٹائم اور تو بھی کچھ یاد رہتا استرانومی کے لیے تو وہ کنجکشن ٹائم سو کرتا ہے نیو مون سو کرتا ہے نیو مون اور شریعت کے ورتا ہے قران سچے قران نو قران معنی اتصال نو قران معنی اتصال او دے اتصال معنی دار
چې دا سپوږمۍ د ځمکې او د اسمان په منځ کې په یو سیټ کې یو لیک کې راغلې ده. صحیح دا نور دی، دا نور دی، دا سپوږمۍ ده، دا ځمکه ده. اوس په سپوږمۍ کې خپل لایټ نشته، دا خو ریفلیکټر دی او ډېر پور ریفلیکټر دی. یا داسې داسې لکه شیشې په شان نه، دا خو ډېر پور ریفلیکټر دی. دې پور ریفلیکټر باندې خو چې د نور رڼا په کومه حصه پرېوځي هغه به ځمکې راته ښکاري، ځکه دا ګروپ دی. صحیح، د دې رڼا سره په یو طرف کوي، دواړه طرف نه کوي، چې کوم ځای باندې نور پرېوځي دا داسې ګروپ دی. نو چې نور ته لږ داسې وي، نو دې ځای یو نری یې غوندې تار غوندې حصه باندې په هغې باندې رڼا پرېوځي. صحیح، نو هغه چې کله د لیدو قابل شي بیا د ځمکې نه ولیدی شي او کریسه پرې شریعت ورته هلال، شریعت ورته څه وایي؟ هلال وایي. او پیغمبر فرمایي صلی الله علیه وسلم چې صومو لرؤیته، سٹارٹ فاسٹنگ وذ اٹس سوسائٹی، وافطروا لرؤیته، سٹاپ فاسٹنگ وذ اٹس سوسائٹی، فان غم علیکم الهلال فاکملوا عدۃ شعبان، اینڈ اف دی هلال اینڈ دی کریسنٹ ڈسکورڈ بیکاز اف کلاؤڈ اور سم تھنگ دین یو ہیو ٹو کمپلیٹ the number of the past month is 30 days, so the next day will be the first one. Che bia yene shuru kawai da hilal palido bandawai da hilal palido ka da hilal nazar la radave no bia kamil kai da shaban da me artishmir des raze no yo des raze ba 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 means to lunar calendar ki there are no any 31 days in lunar calendar, no bas 31st day basi اغه اغه روبای روزي د بلې میاشتې امر روبای روزي د بلې میاشتې اوس دا برجونه دي دا ټولې دا برجونه دولست انویزیبل دي سپیس کې دا برجونه دولست انویزیبل دي او د دې سټپس دي اتویش چې کله دا سپورځمای تیریږي د دې دولسو برجونو یعنی مین د اتویشتو سټپونه دا تیریږي څنګه دا اتویشتو سټپونه نو چې کله دا په دې سټپس کې وي نو دا لیدې شي په دې اتوی سټپس کې وي دا لیدې شي چې دا سټپس نه اوت شي بیا نشي لیدې چې څو پورې بیا ورته داخله شي چې څو پورې نو کله دا یو شپرس بعد ورته بیا داخله شي نو کریسن کو لیدې شي کله دوه شپې ورځې بعد داخله شي نو کریسن کو لیدې شي خبر ځای ګرال یا دې د لیدو لپاره د استرانومي او د علوم فلکیه په حواله یو څو شرایط دي. نو یو شرط په کې دی چې دې ایج هم یو فیکټر دی، فکس نه دی، عمر هم یو فیکټر دی چې د نیو مون نه تر اوسه پورې دی عمر سوره شوی دی. نو دا علماء دا تحقیق پیش نظر دا استرانومی دا تحقیق پیش نظر دا نیو مون تر کرسنٹ جوڑے دو پورے دا دی ایج دا شروع گھنٹو نا عموماً زیاد پکار دے سورو نا دا شروع ساتو نا یقیناً زیاد پکار دے. کلا کلا دا سوشی چھے غیوی چھا تا پسلو کالو کی یوزل یا دوزل دا پینزل نسنیمو گھنٹو حلال دام چھا تاوی پیشی خو ڈیپینڈ کئی چی دا دا ایکویٹر نا پکر سایت دا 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 ایکویٹر اوس کو استرانمی دوپنا دیر ترخی کڑی دا چی امخ کی نتا تا ہوئی چی کم زی بلی دیشی سنگ بلی دیشی پا کم اینگل بلی دیشی سایی اوس شریعت اسلامی آقا استرانمی سفیشن پروپ نگڑی دا دا دولی دا استرانمی سفیشن پروپ دا میاشت شروع کولو دا پارا نمان دا میاشت شروع کولو دا پارا خو سمپل اپروچ د کامن لے مسلم دا بیس ته شریعت کی بنیاد سره سمپل اپروچ والا پس ویر اسٹرانومرز نا شریعت اسلامی دا چاته اپلای دی سو امریکا کې اوسې په ماډرن ټیکنالوژي کار ته قندهار په مېرو کې سو اوسې ایدا اپلای دی د قندهار او د کونړ په مېرو کې سو اوسې ایدا اپلای ایدا په اسٹرانومي کوي ایدا کې اسٹرانومي خبرو کړه هغه د کافې وی به داس سلی ونو خبر کی دلی سلی مازو خراب شدی وی به داس کنا شریعت اسلامی اگر دا سمپل سڑی اپروت تک ہوئی چه سمپل سڑی پسی پوئی سادہ سڑی پسی ددی وجی شریعت اسلامی
هغه دا نه نه موږ د پاره چې ماسپخین موږ بیا دی یو بجې نه بات کوي او د مازیګر موږ د سرورو بجو نه بات کوي ا د ما خان موږ د شپخو بجو نه بات کوي نه شریعت اسلامي خو نه سمپل سړی اپروچ خو دا ای چې د سحر رڼا ارت مشرق ښکار شي د سحر د مانځو وخت شي چې دا نور مغرب طرف ته ورټیک شي د ماسپخین د مانځو وخت شي چې د هر یو شی سورې دبل شي نماز وکړ وخشي اے چې سن سټو شي مقام شي چې دا هرای زمانه سرواله د بازي ائمه پنيز او سپینواله د امام ابو حنیفه پنيز چې دا ختم شو تورواله راشي نماز په تن نماز وکړي دا سم پر سره خبره ده چار پر کې عام سړي د پاره نو دا ترنګي شریعت اسلامي د میاشتې شروع کولو د پاره هم د سمپل سړي خبره کړي دا چې په څه پويږي په سپوږ مې کتو په څه پويږي نبی چې صوم لرؤيته او افطر لرؤيته فاین هم علیکم الهلال فاکملوا عده شعبان 30 یوما بیا د سپورمای په هر یو برج کې تقریبا سکم دوی مرته دي دولس برج په هر یو برج کې سورته دي سکم دوی مرته دي نو تقریبا اته وشره د برجونو کې دي او کله یو کم دی شو یو ورځ شپه او کله دیر شوی نو دوه ورځې شپې دا ډېر څه پیل دي پاتې شو دا خبره چې اوس بعض وخت سره وي او پرونی اسی قاضي صاحب روزي اعلان وکړ موږ پر مې سوره واټه ده سوره ده سوره موږ ته عمر کری او ساده خبره خدا د استرانه بین مخ کې د استرانه بین مخ کې چې بچي عموما ټول نه میاشتې بعد پیدا کیږي کله پیدا کیږي یو بچی دوه پیدا شي وګورئ په پوند باندې ايو پیدا شو اته پوند پیدا شو اوس موږ سب وایو چې اته پوند کم پیدا شو دا مور کې دوه کار پرو ده یا کار دا کار جوړ پیدا شو خبره ده کړه یو خبره دغه خبره ده چې اوس لکه نن سحر کم تیر سحر دي دا تیر سحر په لس بجې باندې د سپم ما برت تور شو څنګه شو تور شو تور څنګه شو چې دا د زمکي او د نور بالکل په نیغه کرخه کې راځي نو چې نیغه کرخه کې راځي نو اوس د زمکي طرف ته کومه حصہ چې دا هغه باندې نور لایټ نه پرېږي نو چې نور لایټ نه پرېږي زمکي طرف ته روښانه نه ده زمکي طرف ته هغه بریلیانټ نه ده خبره ده کې راځي نو دې ته وایي نیو مون اوس دا نن سحر په لس بجې باندې پیدا شوی دا ما خام نور پرېږي په شپږ بجې نو دراسره ته شپږ بجو پورې سوره ټایم شي اته ساعت اوس دا تو ساعت سپوږمۍ دا مخام نه کوي دا مخام نه کوي بلکې دا نور د مخ کې پریوزي دا نور د مخ کې پریوزي خو سبا مخام د دې عمر په سور شوی اته غنټې او سلیش غنټې دوه دیرش غنټې اوس د دوه دیرش غنټو سپوږمۍ هغه د لیدو قابل خو په مختلفو زاویو باندې دا نړۍ ټول دنیا کې ښکاری صحیح استرانور بیا موږ ته وایي سانډیاګو کې ښکاری کله به خدای آی دی ازاویه باندې یا هغه به تا ته وای چې آتا په سان فرانسیسکو کې مخکاري خو کلاوډز دی د کلاوډ د وجه پټي او که کلاوډز نه نو بیا به دا ښکاري صحیح او که آتا ته فلوریدا کې مخکاري کالیفورنیا کې به نه ښکاري خبر دې ګرال صحیح نو شریعت اسلامي هغه سفیشن پروف نه ګڼي پروف ګڼي استرانومي سفیشن پروف نه ګڼي پروف ګڼي پروف ګڼي ان ا سنس چې که استرانو مرزوی چې نن دا سپورمای د کتو قابل نه و او ګواهان را قاضي ته چې موږ سپورمای نه ده نو موږ ورته ملګریا تاسو داسې کوي چې داسې لرشي آرام کوي صحیح هغه باندې تاسو ستړي وې ډیر زیات او تاسو هغه باندې په پاره ډیر اکسایټډ یې چې دا د ورځې په برکت مې اشنا کله شروع کیږي خدا به ان شاء الله په ټایم شروع کیږي نن د ویزیبلټي د لیدو امکان نه ولی استرانومرز ویلی چاوی استرانومرز ویلی دی او فقهاو حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ دی امام بخاری کتاب بانے دننا نہ سوا کالا اولان دی شرح علی کلی را اغار تو ذکر کرو وہ شہادت شہود تردو ازا عارضا الحساب القدعی چیز فلکیات ماہرین ہوئی چیلی دل ممکن ندی نکو شاہدان شہادت کئی نکو بقاضی شہادت رد کئی قاضی بسکے ځکه هغه چې شهادت د پاره پاسیبিলিটি شرط ده شهادت خو به یو شی اره چې څه وي پاسیبিলিটি خو به یعنی فار ایگزامپل
یو سړی په عدالت کې دعوا وکړه. عدالت کیسه وکړه؟ محکمه کې دعوا وکړه په یو بل سړی باندې چې دا زما پلار دی او ما دا عیسی نه راکړی. دا زما پلار دی او ما دا عیسی نه راکړی. اوس د ده د پلاروالی ثبوت دله پکار دی. دا زما پلار ونه دی، پلار امکان کې دا زما زوی نه دی، پلار امکان کې دا زما زوی نه دی. د ټول نه به موږ عمر ته وګورو. د پلار نه تپوس کوي ستا عمر څومره دی؟ هغه وایي زما عمر څلوېښت کاله. صحیح. اب د زوی نه تپوس کوو ستا شناختی کارډ کې آی ډي وي څه دی؟ هغه وایي دوه دېرش کاله. نو موږ خدای ستا بېخ وباسي. دا اتو کالو پلار دی. صحیح. اوس کاغذ ځان سره ګواهان هم راوړي، کاغذونه هم جوړ کړي، چېرته د مور د کارنامه هم ښودلي. موږ وو اتو کاغذ زړې زوی کېږي نه. نو موږ نه ګوایي مرو نه ډاکومنټس منو. شریعت اسلامي ډېر ټیکنیکل شی دی، ځکه چې پاسبلټي نشته. البته که اوس د پلار عمر دنه دولس کاله سي وایي، صحیح، نو بیا شریعت اسلامي کې دولس کاله کې سړی بلوغ ته رسي، ممکن دی چې پکې مره دا بالښت هم بلا دې واده وکړه. صحیح. اپ لومړی رد باندې چې وعدې مناو کړو، نو بس مناو شو سمته کې سره خبره دې کرا. خو چې پاسبلټي کړم بیا شهادت شریعت نه فرق کوي. برکت ورکوونکی دی الله تعالی، چې مقرر کړی دی فسمای پس پیس کې په خلا کې بروجل برجونا. نو دوه معنی شوي. یو خو دغه برجونا چې دا انویزبل دی او سپوږمۍ او نور ور باندې تیریږي، او دویم بروج معنی غټ ستوري. وجعل فیها پیدا کړی دی کې سراجا، یو مشال څه شي؟ چراغ. سراج معنی چراغ، یو پلاکیدن کی بیوا نوار. وقمر الاسپوشم منیر رن آور کون کی وهو اللذی اللہ تعالی غزاد دے. نو سپوشم ایت رن آور کون کیو بھی چھے الٹیمیٹلی دا ریفلیکٹر لے رن آور کئی. ادروائز سورہ یونس پنځم آیت. هو الذی اللہ تعالی غزاد جعل الشمس ضیاء، چې پیدا کړې د نور ضیاء، روحان روشانتی اورتو رڼا ورتو. والقمر اسبوجم نور النور. نور ته الله تعالی ضیاء وي. ضیاء هغه رڼا ده چې پاس کوي، خپلې پیدا کوي او ورکوي. او نور هغه ریفلیکشن دی. اوس دې خوا ګوره، دغه بره بلب دی، هغه رڼا راکوي. هغه بلب کې کوم رڼا چې ده هغې ته ضیاء وایي. هغې ته څه وایي؟ ضیاء وایي. دا دې دپاره چې کومه پرته ده دې ته نور وایي. صحیح. نو نور هغه رڼا ورکوي، هغې ته ضیاء وایي. سپوږمۍ باندې د هغې لاین پرېوځي، هغه ریفلیکټ کوي، هغې ته څه وایي؟ نور وایي. وقدره مقرر کړې د سپوږمۍ دپاره منازل سټیجز لتعلمو، دې دپاره تاسو معلوم کړي عدد السنین شمار د کلونو، والحساب حساب معلوم کړي. ما خلق الله اور دې پیدا کړې الله تعالی دا الا بالحق، مگر د بیان د حق او باطل لپاره. نفصل الآیات، موږ تفصیل سره بیانو آیاتنا لقوم العاقون لپاره یعلمون، چې غی پویږي. نو اوس پتا ولګی دا چې د کال شمیر او حساب کتاب او کلکولیشن دا په څه باندې کیږي؟ په نور باندې کیږي او په سپوږمۍ باندې کیږي. نور باندې کیږي په سپوږمۍ، په کې اساسي او بنیادی ده. نور په کې ثانوي دی، ځکه په سپوږمۍ په حساب کتاب باندې هر یو کامن لیمن پوهېږي، عام ساده سړی به پوهېږي. د نور په حساب کتاب باندې اسٹرانومرز پوهېږي، موږ پهم نه پوهېږو. ټول عمر یونیورسټو کې تیر کړی، بیا په ځکه اسٹرانومي زموږ سبجیکټ دی. صحیح. ما خو سلوک باندې ویلی، سلوک نه پوهېږم. صحیح. او یو پوره فیلډ دی. ما سره دوره ویلی چې پلیز سپوږمۍ پوهېږم. صحیح. نو اوس که سړی پاره کې مهارت حاصل کی، نو بیا خپل کلکولیشن سره معلومه، خپل کلکولیشن سره دا معلومه چې نور باندې بتن در کړی راځي. نور باندې بتن در الدې سورې څو تورې کم کم ځای به کټې شي.
صحیح استرانومر مخکې مې وویل چې فلانی ځای به دغه دغه کتې شي اکلپس څه شی تندر نیول دا تاسو تندر وایي نور چې تور شي اسمان باندې تور شي تندر نو فلانی ځای به کتې شي دلته نه ښکاري هلته کتې شي نو واپس خپل سبق ته تبارک الذی برکت ورکونکی دی الله تعالی هغه جعل فی السماء بروجا چې ګرځولی دی اسمان کې غټ ستوري وجعل فیها پیدا کړی دی کې سراجا چراغ وقمرا سپوږمۍ منیرا رڼا ورکونکی وهو الذی الله تعالی غزاد دی جعل اللیل چې پیدا کړی د شپه او نهار روز خلفتا خلیفه دی یو بل خلیفہ معنی چی یو بل پسی زیرازی آلٹریشن آلٹرنیشن سشی آلٹرنیشن یو زی نبل اور پسی رازی پا میس کی سشی نشتا در روز اس پی میس کی is there anything in between day and night that's why اللہ سبحانہ وتعالی is calling that خلیفہ yes آلٹرنیشن اللہ تعالی غزات دے چی پیدا کرے دش پاورس خلفتن خلیفہ لمن خلیفہ دے او بل لمن ارادا دائے گرزور دا دا چاد پارا چی غیر دل رے این یزکر چی اغا نصیحت واخلے او اراد شکورا یا دا چی ارادو کی دا شکر دا اللہ تعالی نو اللہ تعالی وی دو کارا کی گی دی باندے شپی او رزی باندے یو خدا اراد این یزکر باید چی سڑے بی سر نالج حاصل کی ساس لکی to get a knowledge through day and night چدا مینز علوم فلکیات باندې ځان پوهه کړه سبا ځان پوهه علوم فلکیات او استرانومي باندې ځان پوهه کړه دریم او اراده شکورا الله تعالی وایي که فلکیات باندې ځان بشي پوهه لري نو د شپې چې کله او د شپې آرام سره خو کې نو د خدای شکر ادا کړه ا دغه د کله جاب نه لرشي او پیسې وګټي نو د شکر ادا کړه وعباد الرحمن اسی بندگان در رحمان الذین دا آغدی یم شونا چی دی گرزی علا آد پزم بانی حولن عاجز آئی سرا سنگی گرزی عاجز آئی سرا دوز who are walking on the earth of Allah سبحانه و تعالی very humble they are not proud they do not boast or reach high what's this no you are the slave of Allah be humble رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس فرمائی چی پیغمبر اسلام دمرا حمبر و پخبر جوان کے کانا ازا مشا مشا کا انما ینحط من سبب as he is coming down from a hilltop or from a slippery way so somebody who is coming down from a slippery way so he is looking down he is not looking otherwise he will slip and he is gone so Prophet صلی اللہ علیہ وسلم usually he was looking down at the ground because of humbleness وعباد الرحمن پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حضرت انس فرمائے چې د لوړ داسې بروان او په عام هموار لار باندې لکه تاسو نوړوي لکه د لوړ سره چې کتر د سړې کتر وي دا د عجزای دی وعباد الرحمن بندگان د رحمان غدي يمشون چې دوی ګرځي پزما کبالې هونن نو د هم دوه معنی ده یو معنی ده عجزای سره دوی معنی سنجیده څنګه سنجیدہ باوقار ګرځي سنجیدہ معنی باوقار ګرځي لکه سړی چې پیدا ټوپونه وي هم خنخ کوي صحیح اگر چې دوی ګیره ټوپونه ټوپونه باندې روان دي یا هم ډېر بچ ګاري صحیح زمون یو مولوی صاحب نا موټر سایکل راسته مارته خدای بندا په دمو موټر سایکل سوال دی مګوا مې په موټر سایکل سوال دی مګوا نو ټولې جنا روانه مولا حضور مو سکی یو نه جنا روانه ما مال نه روانه خبره کړه ما یې تسوال دی مګوا زوی لري ورک هغه دې پکې نو ولي مار څه چلې ما نه خامه خرابانه وای او ما ستا دور غټه ګیره ده صحیح ما زه ورځ دې نو خار سره ورې ملګری را سره او ما یو دور غټه ګیری والا سره برست نه والا دور غټه ګیری والا ام په موټ سکر باندې ته نو هوا والا دا سګری نه مکړې و نیمه بدیو کوا انې په دیو ګور ته مو برګر کې یو ډېر راوچو تاسو د اسپیرې د سوې ته ځوای قیزا نو مار مار کی رات دی دی بلا سو کی دی نو یې کنا کی دی مې نو ما سره په مت کاری دا دې زای زغی دا باز د پیان دی دیم دا رچ رچ وی دی چې دی مور سکلای شي ان بس درس ا
ډیر بدکاری وعباد الرحمن بندگان در رحمان غدیم شون دوی گرزه پزمک بانه هونن سنجیده و ازا خاطب و ملجائلون اکل چه دوی سرا خبر که جائلان قالو دوی وی سلاما جاہل دلتا جاہل نا مراد اگنورنٹ نا اگنورنٹ سر بخبر اکے دلتا تی مراد دے ایروگینٹ تا چورتو ای سر ٹمبا زدی نو زدی سڑے چیارا خپلا خبر مانے ٹنگ ولاری وی جاہل ہوئی گی نا پا خبر خپا خپلا خبر مانے ٹنگ ولاری نا اللہ تعالیٰ وی آگا دا سر خبر اکے سلام پتے خوا بس در زان وصل انوال کواما چکا آگا دلی ونی جی دے صحیح آگا خپل زد بانے ولاری آگا بل خبر اکونا ہو دے کوری ریز نہیں کئی نو چی ریز نہیں کئی نو تا تا پتا رہ چی دے جاہل او جہالت مان ریز نہیں کئی نو تولی وقت زائے کئی دا وقت زائے کورم دی اما ممکن دے تالا وصلر شی پرخوال ہے تولی کئی لوی پشار کو اولی مخوا خبر دارا خوچ خبر وصلر کئی ما دلتا پر اپلا کمیونٹی کی دردیو کسان تو نخ کردے دردیو کسان تو بھی دا ٹیک مات کردے نا گئی چی مالا خواہ ترا شی مانا مسئلہ تا پوزو کی زورتا ماتا نگا رہا صحیح پامبل مولی شی مطا پوزو او سای دیر کوشش کئی چی خبر صحیح نو دل زما دا کار بند مختاری یو وینم بس دا خالص چې سو کې اکټیو دا خو نه دی صحیح او دا غره اخلاقیات ذکر الله تعالی د خپل ټرو سروټ دا غي تعریف کړي یو تعریف ور داو کو چې دې پس مخه ګرځي عاجز سر ګرځي متکبر دی صحیح خو سر ټم بسره او زدي سره ځان په باس کې نه نور کې والسلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم دا سره لکه موږ سر ټم باندې موږ ته سړی مونږ معاف سلام سلام اللہ تعالیٰ السلام علیکم صحیح وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ كَرَچِ مُخَاطَبَ كَيْدُ سَرَ جَاهِلًا قَالُوا دُوَيْ سَلَامًا وَالَّذِينَ كَسَانِ يَبِيتُونَ چدیش پیتی ریلی ربین پروردگار واندے سجدن سجدکون کے وقیامن ادریدن کی دالان واندے واللزین آکسان یکولونا چدیوی ربنا او ربزنگا اسرف عنا غذاب جہنما وارا وزنگنا غذاب جہنم ان غذابا کان غراما یقینا غذاب دے کان غراما دیر سخشے دے حلا کون کے غرام مانا ہلاکون کی انہا یقیناً دا جانم سا ادیرنا کر دے مستقرن دا حیثیت دا قرار دا زائنا و مقامن اد حیثیت دا قیام دا زائنا یعنی کہ ریسٹ پکی کے نو دیر ورسٹ ریسٹ پلیس دے او کہ سٹے پکی کے نو دیر ورسٹ سٹے پلیس دے اس بیل دے ریسٹ فار اے وائل کی گی اخو لگ وقت پر لکھا ریسٹ ایریا کی او سٹے دا فار سم لانگ ٹائم نوکہ دے لگ ساتھ دا پارے ان دیر ناکارا جائے دے اگر دیر ساتھ دا پارے دے دیو جب انگا اللہ تا وارڈو جب خدا ہے سیکنڈ فو دیر لوئی شے دے انگا قتل نا وارڈو منگا دا پلیس قتل نا وارڈو سو پلیز ڈونٹ شو اس جہنم ایون دو یو ویل سی دیٹ لیکن ایوری باڈی ہو ویل بی گوئنگ ٹو وارڈز پیراڈائز ہی ویل پاس او جہنم لیکن دا سرات تیرے دا کب تا پروت تے The Jahannam, the Pasa. That's a bridge upon Jahannam. And everybody has to pass over. In minkum illa wariduha, kana ala rabbika, hatman maqziya. Allah ta'ala wa insanano ki yo kasum da se nishta, chi agba Jahannam baanmez. Har yo sade, he will pass over Jahannam. Kana ala rabbika, hatman maqziya. Khubas dumra khabar ara, chi peygamber alayhi salatu wa salam farmai, chi musliman pe kalati rigi, the musliman the iman noor. The musliman? د ایمان لایټ دا دومره تیز در جهنم په لمبو باندې او په اور باندې دومره زور اور دی چې جهنم ورته چلی وي چې جز یا مؤمن فان نورک قد اطفا نهبی او مؤمنه زر تیر شا استاد ایمان رنا زما لمبی خکړي استاد ایمان رنا زما لمبی نو الله دې مونږ بچي
انها یقیناً دا ساعت مستقر و مقام ډیر ناکاره ځای د قرار د پاره یا د قیام د پاره والذین کسان ذا انفقوا دا اوس ټول د الله تعالی د عبادو د بندګانو کوالټیز دي والذین کسان ذا انفقوا چې کله دوی پیسې خرج کړي لم یصرفوا نه اسراف نه کوي ولم یقترو نو دې ته وایي بیلنسډ لایف the way balanced life when you are spending your money so your expenses must be balanced say not like this tomorrow you will be begging and not like this not to take out anything that's also bad so don't be miser nor be a spendthrift allah taala farmai chimo musrif judega mabkhil judega say be medium he and that's why we say that Islam itself is a balanced system. Islam ko talimat sari, the tawazan or the i'tidal. There is nothing like what you can say, fundamentalism and liberalism. In Islam, there is no any fundamentalism. In Islam, there is no any liberalism. Islam itself is a balanced system. Pekinishta. Fundamentalism pekinishta. Padeki liberalism ho? Nishta. Fundamentalist kusok. د حد نه زیات اغیم ګناه کوي صحیح او کوڅو ته حد دی او دروي اے دادا سدا لکه دا د اسلام دا د اسلام نو هر چا فاندامنٹلسته د په دې خبر وړاندې مخې ته لاړ صحیح او ورته د لیبرل دی د دې له سٹاپ دی ورته ونه رسید نو دا یو اسلام تر رسیدل نه بل د اسلام نه پور ورته جبکې اسلام هغه دې کې بیس صحیح والذین کسان زان فقوت خلق خرج کئ لم یصرفوا نو نسراف کئ ولم یقترو نو بخل کئ وکان بین ذالک او پمیند د دیوالو کې قوام المعتدل او بیلنس والذین کسان لا یدعون جن اواز نه کئ عبادت نه کئ دا الله مرګرتیا کې اعلان اخر د بل خدای ولا یقتلون النفس ان قتلای نفسا حرم الله چه حرام ګرځول دي الله تعالی قتل دا غیلا بالحق مگر په شرعي وجه مگر په شرعي وجه اند ترو لیگل پروسس ار لیگل پروسیجر بیکاز نو بډی از الاوډ ټو ټیک لا ان هیز هاند اني وی ایوری بډی هاز ټو کانټاکټ دی اتارټی قانون پر وځ تاسو چا ځه ته کړی نو سبا کې په پرو باندې که په خپل بدل کې او بل مصیبت یې به ختمي کړه یو شو کانټاکټ قانون اند دی لیګل کارت ګو ټو لا نو دا بل حق معنا دا غره چې یو خدا چې ستا داوا دروغ جن نه دا کله خو موږ څه دروغ به شبانه داو اسړې ستار چرکو بلا کې پتا پرونه شي وسړې اسړې چرکو دا ټلې ضرورت دی او حدیث کې پیغمبر علیه السلام دې ته میجر سین ویل دي دی سوی major sin validity wa an yasab bariyan ila zi sultan liyaqtulahu to take someone innocent to a court to be punished by the authority why this major sin say no si o sale che aga haqiqatan da jurm kade de then you can take him to a court of law and let him face the consequences if you are not going to forgive him katan se che orta maafi ho ki tik ta tasre zyada kade so ka boy ra court ولا يقتلون النفس ان قتل النفس حرم الله جل وعلا حرام کړی قتل دا الا بالحق مگر الا چې په حق وي مگر الا چې څه چې په حق وي نو دا تولیکا حدیث کی راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې لا یقتل المسلم الا باحدى ثلاث مسلمان باندې شي قتل مگر په یو د درو سره او دا درې وړه د کوټ پتر باندې کې چې حق نشته دا سمانه کې د کوټ تر باندې وکی نمبر 1 بقتل نفس بغیر نفس انټنشنل مرډر سو د کیلر مے بی ریټریبیوټډ صحیح هغه نه بقې ساز غسته شي او نمبر 2 او بزنن بعد احسان د واده کړي بنده زنا کول هی وډ بی سٹون ټو ډیث اوب سنساراونه شي او نمبر 3 او ارتداد بعد الاسلام
یا چې سړی اسلام ډیناؤنس کی په اسلامک سٹیٹ کی اوس کړه ته خدا نه خاصه چاين ډیناؤنس کړه نو څوک ورسره کوي دلته خو لا نشته نو دا اسلامک سٹیٹ دی نو ورته دا حدیث اپلای کړه صحیح دا کیا استچار ہے دا درس او حکمت دی پکې دا ټول چې حکمت دی دا چې اسلام دا هغه ملک کانسټیټیوشن دی اسلام دا هغه ملک کانسټیټیوشن دی قانوني اساسي دی او ته چې د کوم ملک سټیزن یې نو کدا نه کانسټیټیوشن دی ډیناونس کړ نو دا هاي ټریزن دی بنیاد دا ده خلک ځان په خبر نه پوهیږي یعنی دا نه چې اسلام نار مسلم قتل کنا مسلم قتل نه بیا د زمیا په اسلامي ریاست کې څنګه اوسېږي ایت ایکو سټیټس نه د سړی خو یو وار لایف دې ځای راکړی دا اوس ډیناونس کړ وځه ڈیناؤنس کو نو سٹیزن دے ڈیناؤنس کرے قانونی اساسی او کانسٹیٹیوشن دا خود پر خلاف سے شاید ہائٹریزن دے او دا ہائٹریزن سزا سر پر دنیا کی بس دنیا اس طرح پر سمجھ صحیح شو تقاری سے کوئی شک خبر ہو نو مسئلہ واضح ہے دے قاری سے تم واضح ہے شو ولا یزنون او زنان کی و من یفعل ذلک او چاچو کدا کار یلقا ساما دیب مخامخ کی گی فیس کئی با ساما العذاب اثام مانا عذاب یزاغف لو الغذاب سخت بور کورش دتا عذاب پر اس دا قیمت و یخلد فیه محانا ادیب پاتھ کی پائے کی محانا ہمیشہ دا پار الزلیلہ الا من تابا مگر آسوکنا اس انسانا ایشاکتا نوشتا دا گناہوں نے بکڑی اللہ تعالیٰ وہ سٹل یو آر ناٹ ٹو لیٹ یو کین ریپینٹ ٹو اللہ چونکہ اللہ تعالیٰ تو بے دروازہ ہو چاہ بانے پا کافر نے بندے نے پا گناہ گار بیسے بن کی دا دے وجہ وہ شریعت اسلامی کے یو مسلمان تا دا حق نشتے چھے کافر بانے لعنت کلمہ ہوئے سو ہوئے دا لعنت کلمہ یعنی من پہ اصور کافر ہم لعنت تسو پوری غجو اندے دے نو کہ دا کلمہ دے ہوئے دا میجر سن دے یعنی کہ من دا ہوئے چھے پا دے فلانی سنی بانے دے لعنت یا کافر دے صحیح اوزو موسیٰ دے دولے بے لعنت وائے پہ صحیح آگوئے گورے ما پہ یو دورا سخت ظالم بانے لعنت ہوئے قادر سے پہ غصہ شو ذکر چھے پیغمبر پہ غصہ شوئے صلی اللہ علیہ وسلم دا لعنت مانا دارا چھے خدای دیتا دا رحمتنا ہمیشہ لرے ساتھی لعنت مانا دارا چھے اللہ تعالیٰ دارا دا رحمتنا ہمیشہ لرے ساتھی او دا انسان دا پارا دا خدای دیتا لو رحمت ایمان دے سوچھے ایمان دے نو با الفاظ دیگر تا غصری دا پارا داوائی چھے خدای دیتا دا ایمان نامیشہ محروم ساتھی اس پہ حیثیت دا مسلمان ستا فکر سپا کار رہے چھے دے تو رو کافر لے دے خدای ایمان رکھے خدای دے ایمان محروم ساتھی اللہ دے من خوصم دعا کو یا اللہ چھے اس کو کافر پاتے نشی خدای طول مسلمان آن کی اور اللہ سبحانہ و تعالی گائیڈ ایوری سنگل گائی اینڈ نان مسلم ٹو دا رائٹ پاتھ صحیح نو اس کا کلمہ دے لعنت دے ہوئے خدای مانا دارا چھے تا دے ایمان دے تقاضو خلاف ہے خبر ہے اور دے ایمان دے تقاضو خلاف ہے خبر ہے میجر سن دے نو دے وجہ لعنت پر جوندی کافر بانے ناروا دے اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام شب معراج کی صحابہ تو بیان کو نبی فرمائے چھے اریت الجنت والنار ما تا جنت او دوزخ ہم دوارا شکارا کریشو نوی دے دوزخ مادر چھے میں کلکا تا عالم مثال کی ورلڈ آف ماڈلز نو پا آگے کی ما اکثریت دا شز ہوگا تا مجارٹی دے ور ومن خزی بھی از صحابیات ام ناس تو خزی ناس تیرے اخی بھی لیمائی رسول اللہ دا مونگا اولی زیادہ مونگ ریشو زیادہ ہو لیو دا مونگ ریشو زیادہ ہو لیو جان پیغمبر علیہ السلام ورطا دو شوی نو بھی وی یکسرن اللغن وی یکفرن العشیر یو غطا سو دیر فریکنٹلی دار لانت کلمہ استعمال ہے دار خود کمزوری بھی دار لانت کلمہ دیر استعمال ہے کنی استعمال خزی دار لانت کلمہ دیر استعمال ہے او سن تجھے پل وطن ترہ سن تجھے خدا جائیں وی پتا لانت شاہ ہاں دا سکی آپ کنا نو یہ لانت دیر استعمال او دویم وی اکفرن العشیرہ بلوی دا خاون دس اوبیڈینس تاس دا دیر خوان در کے دا مزار کی بسرے ہاں شرک نیور فورگیو شرک یس اینی ادر مسٹیک وڈ بی فائن
امریکا کې چوکاره شکلی 110% دی وته نه او ما د دې ځای کې 110% وره الا من تابا و امنا وغر اسو تابا چې توبه وستا و امنا ایمان راړو و عمل عملا صالحا او عمل او کامل صالح فولای کدا کسان یبدل الله تبدیل الله تعالی سیئاتهم بدید دوی حسنات پنیکو باندې الله تعالی وذ توبه اند ریپنٹنس ول چینج دیئر ایول ڈیڈز وذ گڈ ڈیڈز اللہ سبحانہ وتعالى will fill up the blanks with good deeds from his mercy. But repentance must be with full sincerity. توبتا من سلوحا اخلاص والتوبہ صحیح؟ او دے اخلاص دے توبے داغی انگریڈینٹس دے سارا مد ندال توڑی کا داغی انگریڈینٹس یو دا ماضی پا حوالا یو دا حال پا حوالا یو دا استقبال پا حوالا regarding your past you may condemn yourself for that bad which you have done. You may blame yourself. I have done wrong. That is wrong. But no. Brother bhai, when we were, our children were little, we did not know a lot of things. Now we know. Now they not understand a lot of things. Now if we try to correct them through prayer, Allah will help. Yes, why not? So, this is number one. ماضی نمازی پا والا جزان پا غشی بلیم کا چکم گناہ نکلے ماضی کے ملامت دا حال پا والا کہ تسٹل پا آگا سیچویشن کی دا گناہ سیچویشن کی جس کم آؤٹ آف دا سیچویشن آف گناہ دا گناہ دا میدان سا خراب جا چکم زیر دا گناہ بھی آئیم کانس دا آگا تر تزمہ او دا استقبال پا والا make a strong will not to commit it again یو محکم اراده چې مستقبل کې بداکار بیان کړه کله کله مدار توبې درې انګریډینټس دې درې انګریډینټس اف توبه صحیح شو توبه بس چې توبه دې وستا معنا دا چې دا کوم کار دې غلطي کړی دی هغه باندې ځان بلامت چې غلطي مې کړې ده که اوس په هغه میدان کې چې کمزوري دا ګناه کړې ده نه راوځه چې ګټ یو اټریکشن پیدا شي سجا پیدا شو یو جاذبیت دی ناغی نے روزا او دا مستقبل دا مخی جوان دا پارا آغاز مو کچھ بیا بدیز آئید دلیتا مخکوب اپنا بیا بلا سوگستا نظر صحیح نتا سو بزای خیلی تا سو جماعت پتری ہوئی دا قاریان دوار جلتا راتا نا دیش پلا سوگست کی کرلا نما دیتا ہے میں سبا پس پر درس کرنی بیا بس نمو قاریان لاس ویگس کی حج کو نو سراغلی دیو بیا بو صحیح خو ما مولا وکړه لاس وګس ته کار دی چې بچر ته بده جمعه ته بده دی لاره جمعه کې شپه جمعه جمعه ته غر جمعه ته لاس وګس ته د موس دی یس بیگس موس پارت ان یو ایس هیوز اس آی وانټ ٹو پری دیر بیکاز پیپل ار ریچ دیر نو اٹس ا ڈاکٹر ہو می ہی پینٹڈ اٹ واز ا biggest mosque in the same city, there was an article. Allah. And so many people, Muslim people, are there, just making research and praying. I went there to see the mosque. Illa man taba wa amana. Now, the Quran, us biada guna chibi, no da dua kismi. Yau guna aghi, violation of the rule of Allah. Sahih? Au dwem guna aghi, deprivation of somebody of his due right. یو خدا را چې د خدای په لاره ماته کړی دا سړي کړی د خدای قانون دې مات کړی د زناکاری نه شي د الله دې معافي کړي خدای مله بچ ساتي نو د خدای په لاره ماته ولې دویم دا چې د انسان صحاب دیواله دی نو ار چې د خدای په لاره ماته کړی غیر خطوبه بس هغه دا درې انګریډینټس صحیح خو ار چې د انسان سره متعلق دی هغه کې د توبې د لپاره اساس او بنیاد دا چې دا رائټ باندې واپس کړي توبه بیا ورته بس اصل دې راستي په لومبه واپس کې اصل چې لزر دارل دیوالي او توبه چې خدای توبه مې ده ته معاف کړي نو ته الله وي څنګه دې معاف کوم غلا شیخ ورک کړه واپس just give him his due right back then I will forgive you are not giving him his due right $10,000 and you say oh allah توبه I repent allah will never accept that illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika daga
کے رحیم الرحم کون کے و من تابا چاچ توبہ وکڑا و عمل صالح العمل وکنے فإنه یقینا دے یتوب رجوع کے اللہ تعالی تا متاب المکمل رجوع والذین او دا بندگان دا رحمان آغدی لا یشہدون الزور چی دینا ٹنکے دا دروغ میں فل او دا گناہ میں فل. They do not attend a sin place. Zur mana? A sin place. La yashhadun zur. Yo the zur mana da? Sin place. The guna zai. Then the zur mana da? Droog. Lai. Aw dream. The zur mana da? Shahadat zur. Sahi. Pa galata baan di shahidi kol baad a mahkama ki. Galata shahidi kol? A mahkama ki. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ أَكَلَ چَدُوِ تِیرِیگِ پِیو نَارَوَا کَار بَانْدِ مَرُّوا كِرَامًا دُوِ تِیرِیگِ مُعَزَّز طریقے سرا. When they are passing by a sin place, so they pass by very respectfully. They don't want to involve themselves there. They zan alta? No. No involve kai na akhta kai, bas ihtiram sara ti tir shi. وَالَّذِينَا كَسَانِ دَا ذُكِرُوا چکل دویتا تذکیر و نصیت ورکیشی پایتونو دربد دوئی لم یخرو علیان پاتے کی دوئی پدیتونو بانے سمن کانا و امیانا اولان دو بلکہ عبرت دے خلی دو دے دیتونو عبرت دے are taking a lesson from the آیات of Allah. والذین آکسان یقولونا چدوئی وی ربنا او رب زمونگا حبلنا و بخشمونتا من ازواجنا. Oh, that dua, that you should recite this dua in every single prayer of yours. When you are sitting before salam, you should recite that dua, especially living here in America. Samana hai na? Rabbana urab zamunga hablana ubakhimuta min azwajina zamunga spouses na wazurriyatina adawla zamunga qurrata yunil khushali yakhwale istargu yani zamunga spouses خزمی نو خاون د پاره کوي دعا که خاون دی خزه د پاره کوي او دواړه کوي د اولاد د پاره چې دا زمونږ د خوشاله ذریعہ وګرځي. وجعلنا وګرځي مونږه للمتقین د متقیانو د پاره امام الامامان. نو هب لنا من ازواجنا give us with our spouses and with our children pleasure and make us imams and leaders for pious people. صحیح ده که دلته که بدماشان نے مقتدیان نے امام غریب پر اور کترو رہے وجعلنا للمتقین اماما ربنا حب لنا من ازواجنا و ذکریاتنا قررت اعیل وجعلنا للمتقین اماما اولائی کدا کسان ویسان الغرفتا دیتا بدلک بورکورشی الغرفتا کیسر محل قصر بما صبروا دے وجے چدے دا صبر استقامت مظاہرہ کرے وا ویلقونا اطالیم اور کولش دوی تفیا پدا جنت کے تحی ویلقونا پیش کولے بش دوی تفیا پ جنت کے تحیتن گریٹنگ وسلام او سلام خالدین فیا میں شبی دی کے حسنت مستقر دے تر پہ اعتبار دا قرار دے و مقام الاد قیام دے قل طور تو آیا ما یغبو بکم ربی اس باق نہ کہتا سبان رب زما لولا دعاؤکم کچر استاسو کی دعوت نوے کچر استاسو کی دعوت نوے. Certain people are there in your community, they are calling and inviting people towards Allah. That's why you are protected from the punishment of Allah, because of those people. The yo alim doje pura community pach yo, because of one alim of Quran and Sunnah who is conveying the message, the whole community is safe and secure from the punishment of Allah. Sahi. قل تورتا ہوا یا ما یعبو بکم ربی اس باق نہ کہی تا زبان رب زمان لولا دعاو کن کچری نوے دعا یعنی بلنستا سو اللہ طرف دا فقد کذبتم زکتا سو تکذیب کرے دایت اند اللہ فصوفا پسر دے یکون لزاما چشی بدا عذاب لازم تا زبان. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلی صحاب المغیب. اللہم رب الحمد بقوان زبان رسکنہ من قرآن ما نسینا وغلبنا منهم اجلتنا وثرنا تلاوت وانا لیلوانا نهار فالاقر.